زه خو د تحصیل بریکوټ د پام سرویس سنټر صدر یم او دا چې لګیدلې تقریبا دا د سابتې نه سیوا ورځې وشوې خو دا داسې مارکیټ دی چې دا د بازار نه تاسو جو پخپله باندې وي لږ لرې دی تقریبا دوه نیم کیلومیټره اوس مسله زمونږ دپاره دا ده که مونږ زمیندار ته دلته ووایو چې بایي دلته دا څه نه څه څیزونه زمیندارو راوړي دي خو د هغې دپاره ګاه کوم په کار دی که نه که پرس که مونږ شل زمیندار یا دیر زمیندار ته ووایو چې بایي ته خپل ټماټر راوړه یا څه د سابو راوړه مولۍ راوړه او دلته کې دي نو هلی به یې څوک زما چې څونه خیال دغه دوه نیم درې څلور زرو پورې به خرڅ شوي او زمیندار چې دی نو په اوله ورځ باندې خو ډېر را دغه کړي و خو بیا چې دی نو ګاک نه وي نو چې ګاک نه وي نو زمیندار خو نه راځي دا مارکیټ په بازار کې پکار دی چې په بازار کې یو خاص ځي هغې ته زمیندار راځي او خپل سبزي مبزي پکې خرڅوي او کور ته ځي د دې ټوله غلطي خو د لوکل اډمنستریشن د ځکه چې زه په خپله نوم خبر پاک ورځ ته خبر شوم چې په کوم ورځ باندې دغه ویدل ته کې بنن چې دی نو دا پروګرام روانو یو ورځ مخکې ته خبر شوم ساري او نور چې دی نو په کار دا و چې هغه مونږ ته د وخت ویلې وي یو میاش مخکې راته ویلې لس ورځې مخکې راته ویلې مونږ به زمیندارو ته ویلي ول زمیندار به راغلي ول خو هو دونه وشوه چې دلته غنم ول کسان ځي راځي نو دا شی ولیدو نو که مونږ یې بل ځای ته شفټ هو کو نو چاته به څنه څه پته وي نو مونږ دا کسان مارکیټ چې کوم دی نو هغه اسټبلش کېدو مختلف تحصیل لیول کې مونږ دلته را خپل هم په د ډیسټریکټ اډمنستریشن سره تحصیل اډمنستریشن په کنزلټیشن او په کوآرډینیشن سره مونږ دلته اسټبلش کو نو څنګه تاسو وایئ چې هلته بازار کې ولې اسټبلش نه شو د قشانت نو وجه دا ده چې ما تاسو ته وویل چې دلته چې کوم دی زمیندارو راتله زما سره کسان مارکیټ ته نو زمیندار چې کوم دی د زمیندار راتلو دلته دې دفتر ته ډیر دي زما کار وو یو اویرنس دلته راځي زمیندار خا دا یو څه شروع کړي دا بینر ویني دا فروټ ویجیټیبل مختلف دا ویني تپوس وکي نو مونږ چې کوم دی که دا هغه سسټینیبلټي طرف ته راولو په فیوچر کې نو دا انشاءالله مونږ انشور کوو د دې سسټینیبلټي او دې لپاره چې کوم دی نو مونږ انشاءالله د نیکسټ ویک نه کوشش کوو چې هلته والا ځای برابر کړو بازار کې ما تاسو ته وویل که نه چې هر یو ته بزنس یا څه شی شروع کړي نو هغه دو نظر نه اسټبلش کیږي هغې کې به لږ ټایم لګي که نه دې لپاره چې کوم دی دا ما دیزی ته راوړه انشاءالله او دیزی نفس چې کوم دی دا به مونږ شفټ کوو بازار ته نه انشاءالله ما تاسو وویل دواړه په اګریکلچر اکسټنشن او د دې انتظامیه په کوآرډینیشن سره به دا انشاءالله مخې ته ځي دا د زموږ د ګورنمنټ چې کوم دا سټپ اخیستی دی زمیندارونو دپاره نو انشاءالله چې د دې به چې کوم دی هغه پیدې وغیره چې کوم دی انشاءالله لږ ښکاري خو ټایم به اخلي د هغې دپاره به مونږ انشاءالله بیا شفټ کوو د خیره سره بازار ته چې زمیندار ته اکسس په اسانه وي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو دا سوال په خپل ځای باندې ډیر ښه دی د دغه په حواله باندې اول خو به زه خبر وکړم چې دا ولې لږ د بریکوټ بازار نه لږ بیرته دی د هغې وجه دا وه چې دا د پروینشل ګورنمنټ ډایریکشنز او زمونږ د ډیپټي کمیشنر سوات په ډایریکشنز باندې مونږ په ایمرجنسی کې دا بازار مارکیټ دا مونږ مطلب هلته قائم کړو او بیا زمونږ پروګرام دا و چې مونږ به دا راوړل د بریکوټ بازار کې دلته په هغه وخت باندې چونکې سپیس نه او نه داسې ځای مونږ ته اویلیبل و چې په هغې کې مونږ دا کړی وی د دې تاسو دغه عام عوامو خبر وکړه نو د دې مونږ دوه فیکټرز چې ګورو ورته نمبر یک دا دی چې کم دلته مقامی ګروورز دي او مقامی فارمرز دي مونږ مقصد دا دی چې هغې منډای ته د دې سبزیانو د وړو اول ته د کمیشن ورکولو د ترانسپورټیشن چارجز د اړتیانو کمیشن د هغې نه به هغې بچي او دلته چې کم دغه دې کیږي نو دا به تازه تازه په ارزان او په صحیح ریټ باندې د مطلب د عام بازار نه میلاویږي او انشاءالله زمونږ پروګرام دی په دې ورځ دوه کې به کې خیر مونږ دلته بریکوټ کې ولا زیاده کړی دی دا مونږ دلته رو ایکسټینډ کوو انشاءالله د وخت وخت سره او دلته کم ګرور سي دي فارمر سي دي اګریکلچر ډیپارټمنټ هغې زموږ سره په دې سلسله کې ډېر زیات تعاون کوي او خاص کر زه به دا زمیندار ویم ځکه چې هغې زمونږ په دغه باندې هغه خپل دغه چې دی هغه منډای ته د هغې ترسیل او دغه نه کوي او دلته لوکل هغې دغه کوي او کم دا هغه ځای مقامی خلک چې دی نو هغې دې پیدا لي هغې ته په ښه ریټ باندې د بازار نه په دغه ریټ باندې ډېر مارجن بنی خو بهرحال په ښه ریټ باندې هغې ته میلوي